پښتانه رونه زما د مردان سوابه چار صدا دا لکی مروت کوات کرک سمره مرګری چې زمون دا ویډیو ګوري دا بنیر شو دیر شو چار صدا دی خو مان سره هری پور دا ټول مونږ سره دی تاسو راشي دل تویز ټوک ان شاء الله کوم امید لرم د الله نه چې ټول رونه بخی زدی وخت ډیر غازی خان کیم چې کم مرګریم د راجنپوری ابلک مکی چینی بیتل پیور پټ د چام پکاریو په سمره تعداد کې پکاری دی وخت ډیر غازی خان کې مونږ سره مال له تاسو راشي ویزټو کې محمد صابر ګور فارم د 17000 18000 19000 ان شاء الله دی کې ومزه خاطر کوم او یو خبر ادا یا ساتي چې دا پیور دی بالکل کراس تمیاش نیو کې تیار دی های ټیکټ دی خوبصورتي دا تاسو ته په ویډیو کې خیمم چې کم مرګرم دی دوه درې ورځې کې راتلې شي ولی زمونږ چینل له تاسو سره مکثر ما ته فون کوي چې فون راشي دا د اخر څه شوی نو څومره زر چې تاسو راتلې شي ان شاء الله څومره پښتانه رونه زما د مردان ثوابه 400 دا لکی مروت کوات کرک سمره مرګری چې زمون دا ویډیو ګوري دا بنیر شو دیر شو چار صدا دی خو مان سره هری پور دا ټول مونږ سره دی تاسو راشي دل تویز ټو کې ان شاء الله په خپل خوخه او په ور نسل کې دا سي نسلی شي نه دی ان شاء الله چې تاسو ګوري زړه به خوشاله شي بل دې کار کې ډیر خسته برکت ته دا نسلی شي نه دی که په منډو تاسو د پنجاب علی هغه کې شل نقص روزي دا د فارم ساتل شوی شي نه دی او هر سیس به خو ایستا به مخامخ د بوسو بتاوه به خوري کا سرول زی در سره هم خ خبره ده بل دا نسلونه پی ډیر گئی نو که کم سړی فام شکل ورکوي نو هم هم اور هر چیلې د مکی چینی پی ور اور دا راجنپوری 2 نه 3 کیلو 2 نیم کیلو یو نیم کیلو دا پی اغي کې شته په زندواره اور داغه هایټ تاسو ګوري حسن یو ګوري بل دي شینو کې کور کې برکت وي کم رورم تاسو راته غواړي د دوه درې ورځې کې راشي ویزه ټکې په سوونو سخیم مونږ سره سخیم وی غواګانې هر شی تاسو ته باره ان شاء الله دا یو خبر هم درته کوم چې زه دلته کې دا سودا ودا سکیږي ان شاء الله چې زه د هر شی زنګوار در تاسو خاطر ډیر زیاتی کم پښتون رورم زما دلته راځي اره 400 دی که د مردان سمره علاقې چې زما خیبر پښتونخوا رونه دي راشي ویزه ټکې او ډیر خسته پټ مونږ سره یو 300 دانې ولاړې دي کم رور نوې فارم کولاوي دا غدا پارم بهتر دی او کنه سو 15 لس ات علی دا غدا پارم دا خو دې کې دا سرنج کې موږ سره دا بالکل پیور دی او راځي کراس په هر نسل کې درې کوالټي دی دا بالکل پیور دی تاسو چې مخامه خو ګور ان شاء الله زړه به خوشاله شي څومره زر تر زر رابطه کولې شي راشي ویزه ټوکي ان شاء الله دا شي نه به تاسو ته ملاويږي چې دوا به کوي او مخامه راشي کارګو خبره نه کوي کارګو کولې شو خو زه هر سړی ته چې خپل راشي دلته شي زګوري ا بهتره ده